یو واقع اوس راغلی تاسو بلی دلیمی سوشل میڈیا باندې ډیر چلیږي هغه پلار چې ټول عمر د بچو د پاره لګیای پسرو غرمو باندې مزدوری کوي ځان چې کم ده سره سره کوي ځان په گرمۍ کې په یخنۍ کې تکلیف کې واقع کوي لیکن خپل بچی هغه په خېټه باندې مون ماړه ساتي لباس ای د پاره لی پیزار د ای د پاره اخلي کوشش کوي ټول عمر مسافرې کوي زمرونو مسافر ډیر ګران کار دی مسافر ډیر مشکل کار دی هغه چاته مسافر احساس کیږي کم سړی چې پخپل باندې مسافری کړي نبی صلی الله علیه وسلم مخکې نه ویلو السفر قطعه من العذاب سفر خو العذاب یو ټوکر دی دغه پلار د خپل بچو ته قتل د دې بچو لپاره د خپل وطن پرې خودو خپل نرم بستر پرې خودل مور او پلار پرې خودل یاران دوستان پرې خودل خزه پرې خودل لال په سعودي عرب کې په بار ملکونه کې په سرو غرمو باندې مزدوری کوي خپل بچو د رزق کټي ټول عمر ځان زری زری کی ځان تیکه تیکه کی پیسې بچو د پاره وګټي نه یو پلار بل ورځ باندې خودکشي کوله کسانو بیا نیولې ته پوسټ شوه دی اخر څه شي مجبور کړی ته په خودکشي باندې د پلار الفاظ داري ټول عمر مې د بچو د پاره بهر مل کی وګټله کله چې په خپل خپو باندې ودرېدل اوس ما په کور کې نه پریدي او مال خرچم نه راکي زه مجبور شم دې ته چې زه ځان د خودکشي وکم زمانو لا کوم اسلام دی اوا پلار چدای په مبارک زمانه بي ویلو الوالد اوسط ابواب الجنه پلار خود جنت بین سنای دروازه نه فین شئت فحافظ عليها کستا خو خی د حفاظت وکا وین شئت فزيها او کستا خو خی زای کا مور او پلار خو غدي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی لا يدخل الجنه عاق لوالديه اغه سړی جنت ته نشي داخله تله چې کوم سړی د مور او پلار نه عاق دی لمارون عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ آتی او پیری والا کراغے وطوی ویلمائیو جنہی راغی تکوس کڑے ہو چمالی پنی کارا کئی جنہی بھی انکار کاؤ دا اگی خاندان بھی انکارو کہ جمنگے تالا پنی کانا در کاؤ اگی بلچہ سر نکاؤ کلا زب جوش و جذبہ کر عالم اگی جنہی ما قتل کلا نوائے زماد پارا وسط تو بشترے عبداللہ ابن عباس توائی ستا مور شترے او تی زمامور خو وفات شوی دا ویل بز استغفار تو بو غړو زپ مخبانه چاته رسته پوسو کو سیب تا ولی درنه مور تا پوسو کو هغه وت فرمای وای ته دسی غټ جرم کړه دې چې ما تر دې په مقابل کې بل غټ نه کی نو معلومه سی وال دې نه چې د مور خدمت کړه وی لیکن نن ځا الکان د مغرب نه متاثره او د مغرب ته تعلیم نه چراغی تعلیم پر یوالی سے ددی پسین مالی دوبر غالب شوی دے چی مور تو مور نخکار کی پلار تو پلار نخکار کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت کا فرمایلو جبریل و تراغ او جبریل علیہ الصلات والسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کی دعا کی او غ پی امین وئی دمبر پہ ہر پاٹ کی چخ پک دی امین اغوئی درے پاٹ کو بانے اخ پی کی خود امین ہی وے صحابہ تو وی جبریل وسراغ ما ته ویلا چې هغه سړی دی هلاک شي چې کوم سړی ستانو واوري او پتا باندې درود ونوي دا سړی دی هلاک شي ما ویل چې امين به ویل چې هغه سړی دی الله هلاک کی چې کوم سړی باندې رمضان میاشت راشي رمضان میاشت تیر شي او د مغفرت نصیب نشي دا سړی دی هلاک شي ما ویل امين دریم هغه کس چې هغه په ژوند کې مور او پلار دواړه یا یو بوډا والی ته ورسیږي دغه پوج دې جنت ته داخل نشي دا سړی دی الله هلاک کی جبرئیل علیہ السلام خیره کوي دعا امین په نبی صلی الله علیه وسلم وای چې امین امین دی خیره سو کوي جبرئیل علیہ الصلات والسلام خیره کوي امین سو کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امین وای چا د پار خیره کوي کم کس چې د مور او پلار په بوډا والی کې خدمت ته کوي دغه حج خوراک ته برداشت کوي دغه حفاظت ته کوي دا سړی دی هلاک او تباشی نن زمو معاشره دی ته ورسیدل چې پلار او مور دا به کور نه ایستل کی شرم پکار دے دا زیلا ستا په دا تعلیم دلانه شي ستا په دا عقل دلانه شي چې تخپل پلار دومره لوی کلی وي پلار به چې کله د کور نه ووت نو ته به د ګوتې نه ونیولې یا به هغه به تا د ګوتې نه ونیو بازار کې به ګرځولې او ویل به چې بچیا څه شی دې خوښ دی چې وایلم دلا دغه پلار ستا د پاره سختې برداشت کړې وي ستا د پاره سفرې کړې وي د خوږ وطن یې پرېښودلی و نن د هغې نتیجه دا راووتله دا یې نتیجه دا راووتله چې ته به پلار د کور نه وباسې ته به مور د کور نه وباسې
او بیا اے باز خلق سبحان اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ دمر حیا په خلق کیو رکشوا دمر زمنګنا حیا واغستل شوا چې اکثر تاسو په عدالتونو کې ګورئ کی سونه چې اکثر پراته د پلارو د زی پراته دا اوس تعجب خبره نه ده د اسلام دا وکول ځان ته مسلمان ویل او په عدالت کې بیا کیس او پلار باندې داخل کړی نه نبی خویلی وانت و مالک علی بیک تا استا مال توستا دا پلار دی او زبر پلار سر پا دیوانی کیس چلوم پا دارت کی بزول آلی تانا شرم ندر زی بی غیرتا بی شرم تانا شرم ندر زی چی تا پا دا دارت کی آلتا دا خلق بمخ کی دا پلار سر تا کیس لڑاوی تانا خوبا کار وچی تا پا دی زبک کی ننو تلے وی لیکن ان خلقو کی دو مر حیاء رکشوا حزنی پا گیلا پلار تا بدماشی مکی وی د ټوپک په دې شپېلې په زور د نه لوي عیسی ورکه وی د ټوپک د شپېلې په زور د نه اخلم چې دومره سړی بے حیا شي دومره سړی بے غیرت شي او معاشره دې حد ته ورسیږي خلک بر دجال تابعدار دی دا ټول بیره دجال ملګری کیږي بنه زمارونه دې خبرو ډیر خیال وساتي پلاران دې هم ظلم نه کوي بشیر هم ظلم نه کوي هر یو دې خپل خپل حق پیژني پلار خپل حق دی د بچی خپل حق دی هر یو د خپل خپل حق بل تور کی ان شاء الله تعالی معاشره او برابر وی الله رب العالمین دې موږ تر عمل کولو توفیق راکی اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر